الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وهذا كتاب أنزلناه مبارك فاتبعوه واتقوا لعلكم ترحمون صدق الله مولانا العظيم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأحسن منك لم تر قط عيني وأجمل منك لم تلد النساء خلقت مبرأ من كل عيب كأنك قد خلقت كما تشاء يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الثناء كما كان حقه بعد اسخدى بزرقتي قص مختصر بلغ العلا بكماله كشف الدجى بجماله حسنت جميع خصاله صلوا عليه وآله درود فاك بشوق سروائل اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم ترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم تحنن على محمد وعلى آل محمد كما تحننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم سلم على محمد وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد خجو ومنان المسلمانان الله جل جلاله سرد ما بخوج ما خشالك دير مبارك شفي رضي دي د رجب میاشت چې کوم دا شروع شوې ده نن پنځه شپږ ورځې پکې تېر شي پنځه ورځې په دې میاشت کې به حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعاګانې کولې یا الله زمونږ په رجب کې او زمونږ په شعبان کې مونږ برکت راکې او الله مونږ رمضان ته ورسې نبی علیہ الصلوۃ والسلام به د رمضان نه دوه میاشتې مخکې دعاګانې کولې چې یا الله پر رجب او په شعبان کې مونږ له برکت راکې او مونږ رمضان ته ورسې رمضان ځکه چې رمضان یو دریابي میاشت ده الله میاشت ده د ثوابونو میاشت ده لیلۃ القدر پکې راځي قرآن پکې ډېر لوستی شي الله جل جلاله پکې د بخنې اعلانونه کوي د دې وجې نه منګ او تاسو له پکار چې یقینا مخکې مخکې تیاری وکړو د قرآن مجید تلاوت اهتمام وکړو او منګ او تاسو چې کوم دی د هغې نه مخکې په دې میاشت کوم عبادت چې کوم دی دا دې نه اهمیت ورکو په دې کې چې کوم دی د قرآن تلاوت هم کوو که چاله الله تعالی توفیق ورکړې وي روجې نیسلی شي په دې میاشت کې صرف د ویشتمې روجې سروایت راغلی دی نور د ازبرګه میاشتو ته ویلی شي
د عبادت میاشتہ شعبان اور پس رمضان. اللہ جل جلالہ فرمائی رمضان مبارک ہاں میاشت چ بدی کہ اللہ تعالیٰ قرآن نازل کر دے. او قرآن کم کتاب دے؟ اللہ عظیم الشان کتاب دے. آغا کتاب دے چ سنگ اللہ پٹول مخلوق باندھے اچت تیر اللہ کلام پٹول پٹول کلام نبانے اچت تے دادا اللہ تعالیٰ کلام دے داخیری کلام دے دادا ٹول کتابوں سردار کلام دے دا نبی علیہ الصلاۃ والسلام دا ٹول انبیاء علیہ السلام سردار دے خاتم الانبیاء دے دا ٹول نبیان علیہ السلام خاتم دے داغ نفس بل پیغمبر نہ راضی کر راضی قبد رخ جنی دا نبی علیہ السلام کتاب قرآن مجید دا خاتم الکتب دے دا دین پس بل چکم دے آسمانی کتاب نہ راضی کر راضی قبد رخ جنی دکس نبی علیہ الصلوۃ والسلام امت چکم دے خاتم الامم دے دا آخری امت دے دین پس بل امت ناراضی تدی وجن اللہ جل جلالہ قرآن مجید کی فرمائی دا داسی کتاب دے زما کلام سن کتاب دے داسی کتاب دے وہذا کتاب انزلناہ دا کتاب یہ کتاب ان کی دا تنوین پا تعظیم دا عظیم الشان کتاب دے دا ٹول کتاب السردار کتاب دے دا اللہ کلام کتاب دے اللہ وی انزلناہ منگ نازل کر دے اور اللہ وی منگ نازل کر دے دا جبریل امین پا ذریعہ باندے چا عظیم الشان فرشتہ دا عظیم الشان فرشتی پا ذریعہ باندے عظیم الشان پیغمبر تا عظیم الشان کتاب اللہ تعالیٰ عظیم الشان امت ترا لے گلے دے اللہ وہ سنگ کتاب دے نور کتابوں پشان نہ دے گورے ذلو کے دارا نوچ داؤں یو کتاب دے بس نور کتاب نا اللہ وہ داسی کتاب دے مبارک ان برکت ورکو ان کے دے ہر چال برکت ورکئی لستن کی لبرکت ورکئی خون کی لبرکت ورکئی چسو کی پا ترجمو یہ غلب برکت ورکئی سو کی پا ناظرو یہ غلب برکت ورکئی سو کی پا تفسیر سرو یہ غلب برکت ورکئی سو کی پا تجویز سرو یہ غلب برکت ورکئی چسو کی پا عمل کی یہ غلب برکت ورکئی چسو کی دا قانون دا پارا منڈ ترلو یہ غلب برکت ورکئی چسو کو سرہا سے محبت کی یہ غلب برکت ورکئی انسان خلالو یہ خبر دا اور دا قرآن مجید پکم کپڑا کی چمنگا ہوتا سنگاڑو اس کو اکثر خل خدا شیپری خود قرآن مجید چکم کپڑا کی انگختے چمنگ تک سوڑائے وایو تو قرآن مجید دی کسوڑے لے سورہ برکت ور کر دے ذکر دیو امی سڑی مخ کے دی کسوڑائے بانے پوزا پاک کا یا پلاس چکم دے پاک کا نکو سکی گی اسا پیڑا با دیو چی زالیبان قرآن مجید پا کسوڑائے بانے لاز پاکے پوزا پاکے دا خو یو عام کپڑا لیکن نو قرآن مجید سره مناسبت راغے سمر برکت والا ورکو دا قرآن مجید کم تختہ بانی منگا دو چی منگا تا ریل وایو تے پائیو او اگیتا چکم دے ریل و طویل شی سر اس پنی یا لرگی یا دبر شی قرآن مجید پی منگا تا سک دو دا ریل یہ زمیندار سڑی مخ کے اگر مانے تو کی دا یا پہ خپا کی دا نو کاغذ جذباتی سڑے ہو سپیڑا ہو چھے زانے مانے قرآن مجید پہ اگر مانے ریل مانے کی ناس تھی خپا بھی کی خدا دوستان دا خو یو عام لرگے ہو یو عام اس پنوا لیکن دا دل را شرافت چاور کو دا دمر عزت والا چاور کو قرآن مجید قرآن مجید پہ وہ جمان دی خلق دا ریل چکم دے خیال ساتھی دا کپڑے خیال ساتھی پدا کم کاغذ کی چلی کے لشوے دیں دے کاغذ دا سورہ خیال ساتھی نتاسی پہ ایمان ہوئے چھے دا قرآن چاہ سینی تراشی اگل بسورہ برکت ورکی دا قرآن چھے کم مل قانون چھے اگل بسورہ برکت ورکی قرآن و مجید دا سنگ پارس سنگ پارس چھے کم شہدی سر لگی گی اگل برکت ورکی
چې څوک د دې څه قسم خدمت کوي الله تعالی غله برکت ورکوي. الله تعالی فرمای مبارکون برکت ورکون کړي دا کلام زما دا کتاب هر چاله برکت ورکوي. فتبعوه تاسو تابعداري وکړو. دې قرآن کې حلال حلال وګڼئ حرام حرام وګڼئ د دین نصیحت واخلئ د دین عبرت واخلئ په دې باندې عمل وکئ کامیاب بشئ. واعتصموا بحبل الله جميعا منګولې ښه کوي د الله تعالی په رسای باندې جميعا ټول د رسای نه مراد الله کلام دی د الله دین دی کلمه طیبه ده په دې منګولې ښه کوي کامیاب بشئ. ولا تفرقوا فرقی فرقی مه جوړی گئی اختلافات مه کوئ که اختلافات هم شروع کو یو بل سره مشتو گریوان شوئ یو بل پسې خبرې د یو بل خپې وهل. ولا تنازعوا فتفشدوا جګړې مه کوئ بزدله بشئ. نن مسلمان بزدله دی ولې بزدله دی ټول په یو بل باندې چې کوم دی یو بل پسې اخته دي اختلافات دي جنگونه دي جګړې دي نه یو موټه شی مسلمانان ټول. ولا تفرقوا فرقی فرقی مه جوړېږئ ټول د الله یو منونکي دي یو د پیغمبر منونکي دي یو د قرآن منونکي دي په معمولی معمولی خبرو باندې یو بل پسې ممبرونو باندې اړم یو بل پسې غیبتونه شروع دي. غیبت څومره سخت ګناه ده الله جل جلاله فرمایي د غیبت باره کې ایحب احدکم ان یاکل لحم اخیه میتا فکرهتموه یو تن دا خوښی چې خپل رور مسلمان مړ پروت دی د هغه نه غوښې چوکوي هغه خوري نو الله وایي فکرهتموه دا خو تاسو بد ګڼئ د هغې د مړ رور غوښې خو تاسو بدې ګڼئ دکسې د رور مسلمان غیبت دی. یا رسول الله که یو سړي کې خبرې دا وي او تر عیب بیانې دا هم غیبت دی. حضور هم دکې ته غیبت وایي که نه چې یو سړي کې یو عیب وي او ته هغه بیانې دغې ته غیبت وایي چې هغې کې یو غیب نه تې بیانې دا خو بهتان شو او بهتان په څو چنده باندې چې کوم دی له غیبت دا سخته ګناه ده. دا خو تا یو ډېر لوی طوفان جوړ کړو یو ډېر لوی ځال چې کوم دی هغه عمل دې خراب کړو. تاسو ته ما ربعی صاحب خبره کړه ربعی یو تابعی دی ډېر جیر القدر تابعی دی مجلس کې ناستو او مجلس کې غیبت شروع شو چې غیبت شروع شو نه پاسېدو مسله دا ده چې کوم دی کې ناروا ښکار شروع شي نه هغوی ته په لاس باندې منع کړه که په لاس نه شي منع کولی په خولې ورته وایه چې بای دا شی غلط دی که دا هم نه شي کولی پاسه ته درشه دي پړه کې دغه شي د بد وګوره. مسلم شریف حدیث ته مبارک دا اضعف ایمان دی چې ته یو ناروا کار په لاس نه شي منع کولی په خولې نه شي منع کولی او پړه کې ورته بد وګوري بس د هغې نه نفرت وکړي پاسې دي ربعی صاحب پاسې دی د هغه مجلس ته یاره غیبت شروع شو. یاد ساتئ غیبت کول او غیبت اورېدل یو شی دی د بل مسلمان سپکه بیانی کې ورته ورته غلې ناست دي دا تی چې اوري دا هم چې کوم دی غیبت دی. ربعی رحمت الله علیه پاسې د مجلس ته چې لږ سات تیر شو نو بیا راغی یاره غیبت په ختم شوی نو چې بیا راغی کېناسته نو غیبت ختم شو نورې خبرې شروع وې نو چې یو ساعت تیر شي نو بیا غیبت شروع شو مجلس شروع چا خبرې شروع شي دا چا چې خبرې شروع شي چا عیب دکې ته غیبت وایي. ور هغه زمانه ده د تابعینو زمانه ده هغه د خیر القرون زمانه ده نو ربعی صاحب یاره بیا نه پانسېدو چې پانسېده نو ده پکې مې یو شتای وویشته دوی کې مې خبره وکړه چې او دا سړی دا سره بن فرض دک شپه باندې خوب ویني خوب کې ویني چې یو تورمخې یو سخا شکل سړی دی او پلیټ کې ورسره د خنځیر غوښه ده. ربعی صاحب ته وایي چې دا غوښه به خوري ربعی صاحب ورته وایي دا خو د خنځیر غوښه ده ظالمه داسې کې دا خو حرامه ده وایي دا به خوري وایي دا نه خورم وایي دا به په زوره بې ارباندې خورم که ته یې نه خورې په زوره بې ارباندې خورم
ویدہ خراب روی اس چیر مسلمان کو خیر خوڑے غالالی بھی ادا خرابی دی لاتا چی دیر مخ کی دا مسلمان غیبت کو دا مسلمان غیبت تیوری دو ناگا حلالو اگو محرام دے دا خنزیر دا وقی محرامی دی نویر سے پا زور زور باندی یو پوٹیر لپا خلی کے راکو وچرا پاس شیرم یو میاش پوری دا خلی نسخابوی تا یو میاش پوری منگ شپارز غیبتو نگو زمانگا دا خلی نبوی نیزی منگو سر عدد چیویو یقینو که آز زمانگ دا خلی نا اک کسی بوی زیخو منگ پی پویی گونا دی وجه نا یو سڑی چی پا قصدن عمدن دروغ وی دروغ دا دی دروغ دا بدمویان یو میل دا رحمت پرشیدن لر گردی الا لعنت اللہ علی الكاذبین خبر شی لعنت تا اللہ تعالی دی پا دروغ جنو باندی یا رسول اللہ مسلمان بزدر کی دیشی آو مسلمان گناہ کئی آو مسلمان دا کارکولشی آو مسلمان در نا حضور مسلمان دروغ نوی چی مسلمان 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 با دروغ نوی پا دروغ جن دا اللہ لعنت وریگی حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی دا منافق سلور علامی دی چاکی چی یو علامہ وی دکی دا منافقت یو علامہ دا چاکی چی دوی وی دو او چاکی چی دری ندری چاکی سلور او که چاکی سلور وڑم علامی وی حضور فرمائی دے مکمل منافق تی عملی دا کدی دے خدای خبر دے اگر سلور علامی سی دی اذا حدث کذبا کلا چی خبری کئی نو دے دروغ وی دا پا خبرو که دروغ وی دا منافقانو کار دے نو کما تا مسلمان وی دا منافقانو یو عمل دے و اذا تو منا خانا کلا چی تا امینو گرن خیانت کئی سشی و سرکی دی خبر و توکی دا بچا تا کینا پا امانت کی خیانت کئی دا منافقانو عمل دے دا منافقی عمل دے خیانت کول وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَفَ جِكَلَ وَعَدَوْ كِنِ خِلَافِ كَيِ وَعَدَ رَسَلُوْ كِ دَا كَارْ بَكُومَ بِيَا هُنُكِ دا بَنُكُمْ بِيَا كَيْ دا وَعَدَ خِلَافِ دَ مُنَافَقَتْ كَارْ دَ دَ مُنَافِقَانُ عَلَامَ دَ غَتَ وَإِذَا خَسَمَ فَجَرَ كَلَ چِ پَ جَنْگ شِ نُسْخَاسْ خَا كَنْزِلْ كَيْ دَا كَنْزِلْ كُنْ دَا دَ مُنَافِقَانُ كَارْ دَ وَيْجِ دَا سَلُورَ الْعَمِي پَ چَا كِ مَوْجُودْ وِي نُدَي مُكَمَّلْ عَمَلِ مُنَافِقْ تَي که یوی نو یو که دوی نو دو اللہ دی منگا تاسو کی تابداری فیدا کی اللہ وی قرآن می نازن کرد مبارکن فتبعوه دا دی قرآن مجید تابداری ہو کئی تابداری سو مطلب دا رضائل زان نو باسی دا رضیل دا خراب خوی نزان نو باسی کل صفات زان کی پیدا کئی دا مانس صفات زان کی پیدا کئی دا وعدی پورا والدان کے پیدا کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با اکثر خطبو کیوی الا لا ایمان لمن لا امانت له ولا دین لمن لا عهد له خبر شئی اعلان واوری چکم سڑی کی دا امانت مادہ نوی دا دا ایمان نشترے دے بی ایمان دے ایمان کمزور دے دو نمبر ایمان دے ولا دین لمن لا عهد له او نشترے آگا انسان وعدہ دینی نشتے چی دکی وعدہ خلافی بھی دو وعدی خیال دساتی دو وعدی بارک اختار سما خبر کردی وعدی او دا سی چیز دے دا سی چی دی پورا کول دا دی ایمان یا غٹ صفت تے عبداللہ بن مبارک سے بھی غٹ بزرگ تیر شوی لوی بزرگ اگر با یو کال پا حج کیو یو کال بے جہاد کو فی سبید اللہ چی کم کال باندی جہاد کون نو کافر پسی منڈا والا منڈا والا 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 دیکھا کافر بانے دے لاسی پی برشو اگو تا چکا کلوی سیب ما تا یو لوگو نی ٹیم راکا زد خپل خدا عبادت کم اگو شرکی سے عبادت کو چرتی کول بیا میں مڑ کا خیر دے اگو بھی ٹھیک تا یو آدھر بیا او آدھر او ست خپل عبادت کا مسئلہ دار چکم سڑے مڑے تا او اگو باندے قتل چکم دے حکم پی دے قتل شویوی قصاص پی شویوی اگر نے تپوس کے جستا پڑھ سار مان دے مدن ہے ویس ویس ما پڑھ دار مان چاہتا خپل خدا عبادت کو آر سچے نوار عبادت کو دبوت عبادت کو مدن پا عبادت کی مشغول شو لگی سار شو چی سار شو ابن مبارک سے بھی
عبد الله مبارک سے دا مشرک کافر نه وتر کوم غره بوت عبادت کې تورې را واغست خو چې تورې ورسنګ را خلاصول یو حاتفی आवाज شو واوفو بالعهد ان العهد كان مسؤولا پام کو غره په وفا کو په خپل وعده باندې تا خو وعده کړو عبد الله مبارک سے لوی بزرگ دې تورې گزار کړ یو سیټ تو درې د پجڑا شو تو در پی کی جاړي اگر مشرک چې خپل عبادت نه اوسګار شو او ته وسې به داس چل دی یا خو دې مار سر د پاسه تور سره غړو ابړو لم دی ایار تور گزار کړ ته په جړا شو شیټ ته ولاړ وی او ستا بارک ما ته عتاب راولې ګو ستا بارک الله زما علامت کړم وی الله زما بارک زه خو د خدای دشمن تر خدای دوست دی وی او ته دشمن د خدای خو ستا بارک الله زما علامت کړم چې مبارکه وعده رکړې وعده برابر کړې چې دی فارغ شي غیره پس ووجده هغه مشرک باندې داسې اثر وشوی اشهد الله اله ان الله واشهد ان محمد رسول الله د وعدې وفا یې وکړه عمر رضی الله زمانه ده د فارس او د روم جنګونه شروع دي د فارس بادشاه زوی شهزاده یې راوستو پات کړو کې عمر صاحب ته برګري وایي امیر المؤمنین ډیر لوی سړی دی ډیر قیدیان پہ آزادول شي ډیر دولت پہ اغستے شي ډیر مال پہ اغستے شي صرف د ډیر غټ سړی زیه دی غټ سړی باندې غټ غټ کار کی عمر فاروق سے تو فرمائل ویال کا اسلام قبول کا کلمہ اشهد الله الا ان الله واشهد ان محمد رسول الله کامیاب بشی وی اسلام نه راړو وی اسلام قبول کړ تا به کامیابی اسلام نه قبول عمر رضی اللہ ورش قتل کی قتل کی سو وقت قتل عمر سے تپوس کے پڑے سارمان سے بھی ارمان مشتے پڑا وی پڑے سارمان وام چو کنڈول بھی اس کرے ویدا خو آسان خبر کنڈول بھی ودران چی کنڈول بھی ودران دی سڑی لاش کیوں نہیں سڑی دی فارس دا زوی چو دا شازادہ یا امیر المومنین ستا وادر چی دا اوبے ما سونی اس کلی ما بنا قتل وی زمان وادر چی دا اوبے تو اس کلی بتا غیر پس قتل دوم کلسا کنڈو لے وارو پس مکہ بانے وارو ایلے کتا خو دیر دو چالا کی سر رکھ دا اس چلو کو دا اوبے خو تا پس مکہ وارو لے دا خو تاو نس کلی دا خو دیر لوی چل دیر اس رکھو ویزا پریگی دیزا چیزی پریگی زی نی پیس پیدیا واغستا نی تاوان نی ولا سزا ور کوي ځا هلته وعده یې کړی وه که چېرې کته وایي د وعدې خلاف راته لږ منډړ بیا راغی یا امیر المؤمنین ما ته کلمه ووایه کلمه یې ویله اشهد الله الا ان الله واشهد ان محمد رسول الله دوستانو په وعده باندې موږ او تاسو نن وفا نه کوو چا سره وعده وکړو دا کار به کوم خفه کېږئ مه نن سبا موږ د لړو خویندوم چې کوم دی وادي وکو دا دور بچای به در کوم دا دور به در کوم دا رشته به در کوم وعده وکو لا نکاح نه شي ویل تل بل غړ غندې ملاو شي هغه ته سوال جواب ته مرزا دا ګورې مو وعده خلافی ده ته ساروی وعده وکو ساروی خرڅو خبرو وکو بل یو سور په موږ ته سیوا کې اکثر وعده ماته دا وعده خلافی ده ګورې دا د ایمان نقصان دی زمکه خرڅو کور خرڅو بل سره سودا جوړ کو وعده و سره کو خبل لا لغو د پیسې سیواره کئ نو بیا وای د خیر د سره به وعده ماته کوم وعده خلاف مکوا چا چې وعده ماته کړ حضور پاک فرمای دی بی دین د دین نشته الله تعالی دې موږ تاسو د عمل کول توفیق راکی الله تعالی فرمای قران مجید مبارک کتاب دی ډیر مبارک کتاب دی خو الب مبارک فستاره ازبار پرا فتبعوه چې موږ تابعداري وکړو حلال حلال وګڼو حرام حرام وګڼو په دې باندې عمل وکړو الله وی وتقو دا الله نه یریږي زمانه یریږي په تاسو باندې الله تعالی رحم وکړي د کرم معاملې ورته الله تعالی کلام کې الله سوی ان رحمت الله قریب من المحسنين بعض سړې وی الله علی کار تل نه کیږي او چې تاسو کې الګه د خدای نه یریږي توبه وباسه وی خدای غفور الرحیم دی بے شک خدای غفور الرحیم دی دیکھ شک نشتے چی اللہ تعالی غفور الرحیم اللہ غفور الرحیم دی خور چار پارا
دا الله رحمت دې خو چا د پاره ان رحمت الله قریب من المحسنين دا الله رحمت دې زیر خو چا ته محسنان ته نزیده محسن چاته وي چې د الله عبادت داسې کوي لکه الله چې ویني دا الله عبادت داسې کوي لکه الله چې زوینم نو چې عبادت نه کوي مزد نه کوي دا الله احکام نه خدای غفور رحیم دی دا تک کمه کلی دا د بی وقوف سړی دا خبره ده دا داسې مثال دی تاسو بیا بیا ځرا مثال وام لکه سړی ځي پینډای ته اوړی ته لاړ شي د پیښور په ګاډي کینی سو کته یې څه کوي پینډای ته ځم یا لکه دا خو د پیښور ګاډی دی خدای غفور رحیم دی په ګاډي کې ناست ما کرایي ورکړی خدای ما رسی ولکه دا د پیښور ګاډی دی وایي نه نه خدای غفور رحیم دی ګاډي کې ناست یم ورونه پیسې مې ورکړي دي ما خدای پینډای ته رسی نه پې بی وقوفه دی که نه د کروندې را وخت راشي خلک کروندې کوي په خپل پټي کې ادې راشي خل باندې په لینګ روډ کې ګرځي او ګوتې نه ټکو باسي هلکه پټی وکړه چې خدای در پسند وکړي وایي خدای غفور رحیم دی چې پلان کې لیکن مال به نه کوي دی بی وقوفه دی که نه دی دنیا څه شی دی الدنیا مزرعۃ الاخره دنیا کې به اعمال کې قبضول نه قبضول دا الله کار دی اغه اغستن نه اغستن الله کار دی مونږ او تاسو په دې پړي چې الله مونږ ته کوم احکام اغه حواله کړی دا غیبه نه عمل کول دي قبلول نه قبول الله کار دی نو مونږ تاسو کو د شیطان کارونه او سوی الله غفور رحیم دی نه ځان له دوکه ورکول دي الله دې مونږ د عمل کولو توفیق راکړي الله د قرآن تابعداري زمونږ استاسو نصیب وګرځي الله دې ټول په حال باندې رحم کی خاتمه دې ټول په ایمان کې واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.